بسم الله الرحمن الرحیم. غسل جنابت دو طریقو سره مو انجام کولای شو. یعنی کله چې انسان باندې غسل واجب شي دو طریقو سره هغه غسل ته وبستل شي. دوه طریقې عموما کومې دي؟ پهله هغه کې غسل طریقه دی غسل ترتیبي، دویمه دی غسل ارتماسي. دي کې مو د غسل طریقه خایو چې غسل څرنګه طریقې سره وبستل شي. ځنا شیان دي کې ضروری دي. ګوره پهله شی دا دی چې کله انسان غسل نیت وکړو، نیت متعلق مو یو ویډیو اپلوډ کړی، هغه تاسو وګورئ چې صحیح نیت څرنګه وکړي. کله چې د غسل نیت وشولو اوس غد بعد ضروری دی چې پهله ته سار ووینځي، سار د بعد د گردن ووینځي. گردن به ورمیګ به څو راوینځي، ورمیګه کې د کوم ځای نه چې ورمیګ روته دی د دې پورې وینځن ورمیګه ولا دغه لازمي دی، واجب دی. پس پهلا غسل کې سار وینځنه ورمیګه وینځنه دا پهلا شی دی غسل ترتیبي کې. چونکه غسل دوا قسمونه دي، غسل ترتیبي، غسل ارتماسي. سره تر دوه طریقو سره غسل وبستل شي. اوس غسل ترتیبي متعلق مو د خبره کوم. څه غسل ترتیبي کې مثلا غسل خانه کې ته کور کې واشروم کې ته کچره غسل وباسي، نو دې ټیم کې پهلا به سار وینځي، ورپسې کوم ورمیګ دی هغه وینځي، بیا به دې پسې ته خې انډ وینځي. خې انډ به مکمل پخو پورې وینځي، ورپسې خې انډ پسې به بیا ګچ انډ به وینځي. دا یاد کې وي تاسو چې کا غسل کې معمولی ذره برابر ځم پاتې شو چې غځي توبه ونه رسیدي، نو غسل د باطل دی دوباره بکې. پس پهله سار اور ورمیګ به وینځي، دویم به خې انډ وینځي، دریم به هغه پسې ګس انډ به ته پورا اوبو سره لوند کې غسل نیت سره. دې کې ګوره کچیر یو انسان غواړي چې هغه صحیح غسل انجام کی، مثلا هغه کله سار ورمیګ وینځلو، اوس خې انډ څخه کله غوینځي د خې انډ سره هغه په کار لګ د ګچ انډ تام اوبه ورسي. که کوم انسان صحیح یقین حاصلې چې ما خو صحیح غسل وته. البته عام طور باندې کچیر ته غسل وبسته شي د تا خېن غسن بهتر طریقې سره لاندوي شي، نو څه مشکل نشته دی. خو کچوک یقین حاصل کونه د پر کې غا په کار د خې انټ سره بیا د غسن ولا معمولی غوند حساب په کار دی وینځي. اندسه بل مساله دی کې دا دی ترتیبي غسل کې څه کچیر یو انسان دی اغه خپل بدن سار اور ورمیګنه پهله وینځل، سار اور ورمیګنه پهله څخه کله تخپل بدن وینځل اور سار بیا بسه ته بعد کو وینځل. نو اوس ته پته ولګی دا اوس پته څه کې اوس د ټیم کې ته چونکه سار ته وینځل دی د پسه ته بدن وینځن او هغه بدن د تاوله کله څه ود وینځل د غسل تاوله صحیح شو. بل مسله دی کې دا دی څنګه چې یو انسان څخه شاک شو ورته چې ما د بدن کې خې انډ وینځل دی یا ګچ انډ وینځل دی، کوم وینځلو پاته ورته نه و. اوس کچېری دینه د ګچ انډ پاته شوی دی خې انډ وینځي، نو د دې لپاره د څه کوي چې خې انډ بیا ما وینځي، ګچ انډ ورنه کله پاته شو په کار د خپل ګچ انډ وینځي د غسل صحیح دی. یعنی مثلا سار ورمیګ وینځل دی، خې انډ وینځل دی، ګچ انډ ورنه پاته شو، اوس کې به دا څه کوي د ټایم کې د ګچ انډ وینځنو دی ولا غسل صحیح دی. اور کچېر یو انسان نه خې انډ پاتې شوی و، خې انډ ستانه کله پاتې شوی و، نو بیا داسې نه دي چې ته خې انډ د وینځل او ګچ انډ د پهله نه وینځل او بس غسل د صحیح شو، نه داسې نه دي. خې انډ څه کله تانه پاتې شوی دی، اوس ته داسې وخت چې خې انډ وینځه ورسره بیا دوباره ګچ انډ هم وینځه. غسل ترتیبي کې دغه شی ډېر ضروری دی. بعض کسان فواره لاندې څه کله غسل کوي د شي کې کسان اکثر کسان د شي رعایت نه ساتي، ویل ضروری دی چې په کار د خیال وساتي. کلم چې ته کور کې فواره لاندې غسل انجام کوي، غسل جنابت، غسل ترتیبي، نو د کې ضروری دی چې کله ته فواره ته سار مخ کې که سار د خپل وینځل اول خدای چې ته سار وینځي ورمیګ وینځي غسل ترتیبي کې فواره لاندې. اوس کله چې دی فواره لاندې تا د سار ورمیګ وینځلو په کار دادی آیت الله سیستانی بزرگوار فرمایي چې ضروری دی چې ته لغوندې راورسته شي اور بیا ورمخکې شي فوارې ته خې انډ ورلاندې کی. خې انډ څه کله ته وینځله بیا ته فوارې نه راورسته شه چې د اوبو اتصال کندې هغه منقطع شي، کاټ شي تنه غد بعد په کار ته ګچ انډ ورلاندې کی. اکثر کسان داسې کوي چې هغه
سار ورمیک څه کله وینځي هغه پسې بیا ډایرکټ ښه انډ وینځي او هغسې اوبه هغه باندې جاري دي اوبه دغه باندې بهیږي او هغه ښه انډ نه هغه بهیدنو اوبو سره داسې ګچ انډ ته اوبه رابدلې کړي دا نه دی پکار پکار دی چې ته کله سار وینځل بیا یې غوندې یو سیکنډ د یوې لحظې دپاره ته پکار دی ورسته شي ښه انډ څه کله ته فوارې لاندې که کله څه ښه انډ د وینځل فوارې لاندې بیا پکار دی هغه اوبونه ته یو سیکنډ یوې لحظې دپاره یو 2 سیکنډه راورسته شه هغه د بعد ګچ انډ ورلاندې که او ګچ انډ والا کوم بدن حصه دی هغه وینځه فوارې لاندې کوم کسان غسل کوي هغه دپاره دغه ضروري دي پکار یې څه دې مسلې طرف ته خیال وي چې ته د اوبو کوم اتصال دی هغه له باندې کاټ شي یوې لحظې یو 2 سیکنډو پره ته پکار بدن روباسي هغه د بعد دویمه حصه ورته مخکې کړي د غسل دویمه کومه طریقه دی هغه طریقه دی غسل ارتماسي متعلق غسل ارتماسي یو خو دا غسل چې ته کور کې غسل خانه کې غسل انجام کې دې ته غسل ترتیبي یا اول سار وینځي ښه انډ وینځي ګچ وینځي غسل ارتماسي څه دی غسل ارتماسي بیا دوو طریقو سره دی یو دفعی دی بل ته تدریجی دفعی اور تدریجی خیر د الفاظ کا تاسو نزد کېږم کوم مطلب دی هغه پسې تاسو غور وکړو نو پوه به شو غسل ارتماسي یعنی کله ته ډانډ کې چنې کې توی کې دغو ځایونو کې چې کله تا غسل وبستلو یا فرض کوه سویمنګ پول ته لاړې بل داسې ځای دی چې هغه ډانډ شکل کې د چنې شکل کې توی دی غځې کې چې تا کله غسل وبستلو دته یې غسل ارتماسي مثلا ټوپ ته ورکې وکړو یا ورکې څرنګې غسل طریقه ده اپناو کا دا به څنګه وباسي ګوره پهله داسې چې غسل دفعي ورته وي هغه داسې دی چې کله ته غسل نیت وکړه اوس نیت د بعد ته ډانډ نه بار ودارې چنې توی نه بار ودارې एकदम تا چنې کې یا هغه توی کې ټوپ ته کله وویلو هغه کې تا دفعي غسل یعنی یکامان په یوه ټایم باندې تا ټول بدن اوبو کې غوب که یوه غوټه د ووله دې سره د تا غسل صحیح دی غسل ارتماسي کې دفعي څکون دی یعنی یک دفعه ته په مکمل ټول بدن اوبو کې غوب کې مطلب آخره دا دی چې یو وارې ته غسل کور کې غسل خانه کې وباسته شي او هغه دا طریقه دی چې ورمیږ وینځي ښه انډ وینځي ګچ انډ وینځي دویم ته بار کور نه بار توی کې چنې کې نورو ځایونو کې ته غسل وباسي هغه دپاره دا طریقه دی چې یا توی نه بار یې اوبو نه بار یې یا ته چنې وغیره دې کې نه یې غسل نیت وکړه اور که اوبو کې نه نیم نه یې اوبو نه نیم بار یې هغه کې ته نیت وکړه اوبو کې غوب شه غوټه ولګوه د تا والا غسل صحیح دی لہذا غسل دفعی کې پکار دی چې که د تا نیم بدن اوبو کې دی نیم بار دی غسل نیت ته وکړه اور اوبو کې د ډوبا وویله د تا د غسل صحیح دی اما غسل تدریجی کې پکار دی چې تا بدن پورا اوبو نه بار وي هغه د بعد ته غسل نیت وکړه آهسته آهسته ته اوبو ته ناوځه اور هغه کې کومه غوټه ته وویله ډوبکا وویله د تا والا غسل صحیح کېږي که چیرې غسل ارتماسي کې غسل کولو د بعد تا ته شک شه یا د ولیدو څه ایوځي ته پورا اوبه نه دي رسیدلي بدن حصې ته پکار چې دوباره ته غسل انجام کړي اور همداسې که چیرې یو کس د هغه څخه د غسل ترتیبي وخت نه وي هغه غسل ارتماسي پکار دی وکړي اور همداسې بله مسله دا دی چې هر یو هغه کس هغه حج یا عمرې دپاره احرام تړلی وي احرام حالت کې وي نو هغه غسل ارتماسي